MS اکیډمي کې راته هرکلی وایو. موږ HTML کورس شروع کړی دی. الریډي دا موږ ویلي دي دا ټول ټیبونه. که تاسو دا کتل غواړئ زموږ یوټیوب چینل ته تاسو وزټ کولی شئ. نن به پیټرن اټریبیوټ وایو چې پیټرن اټریبیوټ څه شی دی او دا موږ څنګه یوز کوو. نو راځئ چې پریکټیکلي ووایو. دا ما یو فارم اخیستی دی، هغې کې مې انپوټ ټایپ پاسورډ اخیستی دی، دلته مې بټن ورکړی ده. نو دلته مونږ پیټرن اټریبیوټ څنګه ورکوو، دلته به ولیکو پیټرن او بیا به دې کې به پیټرن کې ورکوو سیکس. زه ارزي تور کړم، ما سیکس واخیسته. د دې دا مطلب دی چې سیکس پاسورډ سیکس نمبر یا لیټر پاسورډ ورکوي، دې نه زیات کم ونه ورکوي. دلته زه یو میسج شو کول غواړم، ټایټل کې به هغه والم ټایټل. دې کې زه ولیکم پلیز پټ سیکس نمبر. ما سیو کو ریفریش کړم، دلته زه 1 ورکم، ما ته میسج راغی. 4 نمبر مې ورکړم، بیا هم میسج راغی. 6 مې ورکړم، فارم سبمیټ شو. دلته دا میسج چې راغی پلیز پټ 6 نمبر، دا ما دلته ټایټل کې ورکړی دی. بل که زه دا ډوپلیکیټ کړم کنټرول ډي سره او دلته پاسورډ کې پیټرن کې زه ورکړم، دلته زه ورکړم دې کې سوالیه نشان ورکړم is equal to star dot star او بیا دلته a hyphen z ورکړم. کافي کوم دا پیسټ کوم، بیا پیسټ کوم، دلته بیا داسې ورکړم کیپیټل A ورکړم، دلته کیپیټل Z ورکړم او دلته دا ریموو کوم ډاټ، په دې کې زه چې ولیکم ټایټل به هم لږ بدل کړو، میسج کې به ولیکو. نو دا ما پیټرن کې ورکړ او پیټرن کې مې دا ورکړ سمال A to Z کیپیټل A to Z 6 نمبر لا کریکټر تو اخلي او دا مې یو میسج ولیکل چې دا راځي. دا به زه سیو کړم، ریفریش کړم، سوري زه داسې وکړم دا کافي کوم، دلته یو بل فارم جوړ کوم. فارم ریفریش کوم او دا زه ریټرن ریموو کوم. دلته مونږ یو غلطي کړې ده، دلته دا بریکټ مونږ مس کړی دی. دا بریکټ زه دلته م لګوم
ها سیو کوم اوس ریفریش کوم دلته ورکم سمال A سمال B سمال C ورکم بیا کیپیټل A ورکم کیپیټل S ورکم بیا ورکم 1 ورکم دا موږ سره سبمیټ شو که نه زه هم انسی ورکم دا موږ سره میسج دلته راغو دا موږ سره دلته میسج راځي چې میسج کې لیکلي دي چې یو افر کیس کریکټر ورکړي یو لوور ورکړي افر کیس ورکړي لوور ورکړي او 6 ډیجیټل یا 6 نه زیات کریکټر دي هغه ورکړي او اخره کې یو نمبر ورکوي نو دا فلټر اټریبیوټ ان شاء الله را روانې ویډیو کې به آوټپوټ ټیګ وایو نو که تاسو زموږ چینل نه سبسکرایب کړئ سبسکرایب یې کړئ او ویډیو لایک کړئ تھینک یو